زما ډیر عزت مند پختنو او د تنګي د تنګي نبار او سیدونکو زما د طرف نه د غټ اختر خوشحالي ډیر ډیر قبولی کړي الله دې وکړي چې دا غټ اختر په ټولو مسلمانانو باندې په خندا خوشحالي باندې تیر شي دویم د ټول عمر زما د پروګرام یو سجیشنی او د نننی پروګرام او د نننی اختر زما دا سجیشن دی چې کوم د نوې نسل لی او نوې کول لی نو په موبایلونو باندې یا فیسبوک او په نت باندې چې دوی دا نازیبا الفاظ استعمالوي نو د دې نه د غریزو کی او دویمه خبره دا ده چې هغه د پښتو متل دی وایي ته زما قاعده مور پلار مه کنځه زه به ستا ښه مور پلار نه کنځم نو په دې موبایلو باندې چې کومې ویډیوګانې جوړیږي یا د مودی یا د امبار مل د کوم هغه د هغه ملک وزیر اعظم یا ایم پی ای یا ایم این ای یا یو بل وزیر او هغه یا سینې جوړی یو لباډېنې جوړی او یو نیکر ورچوي نو په دې باندې د ملکی حالات هم خرابیږي نو هغوی رونو ته زما دا خواست دی چې دا سو جنگ نه دی دا سو داسې خبره نه ده نو هر کله دې دې خبرو نه دی منه وکړي دا کار د ملک دپاره د طبیعي طرف ته روان دی که تا د هغه د مشر بیزتی وکړله یا د هغه نه کمیس پرتوګ ویسو په فیسبوک باندې یا دې ته سپی جوړ کړو یا دې ته پیشو خر جوړ کړو نو هغوی ستا د قرآن یا د ستا د یو کتابو یا ستا د یو مشر بې حرمتي او بیزتی کوي نو داسې حالات پولیس ته یا حکومت ته او دوی ته داسې مه جوړوئ چې په هغې باندې بیا مطلب حالات خرابیږي او لحاظه زما دغه یو سجیشن شو دویم سجیشن زما دا دی چې واړه ماشومان درې به پسې زنانه سوري او هغه ماشوم به د لسو کالو هم نه وي د نهه کالو به هم نه وي او خبره دا ده چې دا ماشومان د دې موټرسایکلو نه دې منی کړي زه پولیس همدا ویم چې بالکل دې منی کړي او ماشوم خو چې بالکل په موټرسایکل چې ونیسي چې بالکل پارچه ورکړي چې ښه په عزت باندې داسې پارچه ورکړي چې بای پلار دې راوله یا د ورور راوله چې پارچه ورکړي وله او دا ون ویلینګ د کوم هلکان دا ون ویلینګ بالکل زه د دې خلاف یم دا ډېر غلط کار دی غلطه خبره ده او د دوی خو بس وشي ځان داسې هم په ځان تنګي خو نورو خلکو خونې تباه او برباد کړي نو لحاظه زه پولیس ته دا ویم چې بالکل د دوی منی کړي او په دې دې مکمل غټه پارچه ورکړي او دویمه خبره دا ده چې په پولیس پسې دي دا سپکې ارزانې دا قصې قطارې بالکل عوام نه کوي ځکه چې دا زمونږ مټي دي دا زمونږ مطلب لاسونه دي مونږ اوده پراتی او دوی زمونږ خیال او څوکۍ کوي او سلام نمبر خبر دا چې یو اختر را روان دی زمونږ کم شتمن خلک چې دي قربانیان کوي نو زمونږ ملکي غریبانان خلک هم شته چې د هغوی سره مونږ مرسته وکړو د هغوی عیسه وکړو په خطر کې سره درېیم نمبر زمونږ مسافر وروڼه چې کوم دي هغوی ته د اختر مبارکي زمونږ دا ډخ نه ډېره ډېره الله دې به اختر په خوشحالو تیر کړي او بیماریانې ګډې شوي دي انشاءالله چې په ختمېدو دي الله پاک به خیر کړي او مسافر وروڼو ته زمونږ طرف نه اختر ډېر مبارکي زمونږ اشنغر نیوز دا ډخ نه اختر مبارکي ټول مسافر وروڼو ته